Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sharjah. Saya Jumeirah. Saya masukin tim di Sherman Tajul Al-Bajin. Saya dari Abu Thamah. Saya merangkak sejak saya nama itu. Sharjah ke Abu Thamun juga kau yang pas beri utai dan juga orang pada tafsir dari Sharjah University lema. Jika mana ramah syukur University dari Sharjah itu ada masa rasa dah beri orang orang mulakat pokok dari orang nafas. دوستانو دا اوس څنګه شارجه چې کومه یونیورسيټي دا کومه ته جوړاینه یونیورسيټي هم وای دا مونږ هغه ته انټر کیګو دا داري مین انټرانس ته مونږ په دې ګیټ باندې وردن شو دا شارجه یونیورسيټي شروع شولا کنستراکشن پکې شروع دی او ډېر ښکلی د کجورو بوټي دي پکې دا لیفټ او رایټ ټوله د شارجه یونیورسيټي ده دا ډېره غټه یونیورسيټي ده خو ما سره اوس سټاپ ناست دی زه سټاپ کوزوما نو په دې وجه زه صرف تاسو ته د دې چې کوم دننه روډونه دي هغه درته ښیم او تاسو به ته دي دا مینټیننس سیستم وی نه دی کې گراس څنګه دی بوټي موټي نوډې یو خولي مینټیننس سیستم دی په دې کې بیا ځان ځان لا برانچونه دي د عربی لینګویج برانچ ځان لا دی انګلیش ځان لا دی ملګرو امید لرم چې زمونږ دا ویډیو بس تاسو خوښ شي د جمعې ورځ دا ټرپ کوم کم دی ټیم په باندې یوه بجه ده اوس په دا د یونیورسيټۍ نه مونږ اګزټ لو دا د شارجه یونیورسيټي چې کوم انټرنس و ختم شو دا د دې دویم انټرنس دی په دې باندې مونږ بارو ځو او دا محمد تاسو ته ویډیو کې چې کوم ښکاری دا متاجر دی زه به دلته سټاپ کوزو ما دلته به بریک اخلم او دا یې نفس به بیا روانېږو اوس په د دې رنډه بوټ کې لفټ واخلم او بیا په رایټ سایډ باندې ودرېږو دا سټاپ کوزو او د هغې نه بعد به بیا مونږ سیده ځو دلته به زه سټاپ کوز کړم او دا غینه پس په بیا د سیده زما په لیفټ سایډ چې موږ سره کومه ده دا ټوله شارجه یونیورسيټي باونډري ده نو په شارجه یونیورسيټي کې د ټولو نه خبره ده دا د جورینا یونیورسيټي او تم خلک وي کم کسته چې د غاښونو مسلې نو دلته د غاښونو چک اپ ډیر کم قیمت باندې کیږي 50 روپے خری د غاخونو ټریټمنټ کئ د دې سره خپل هسپټل هم دی او کجورم شوی دی تاسو وینئ کجورو ته د غزر اندې کړی دی بورای نو لا پخې شوی نه دی شنې دی په دې ویډیو کې به تاسو ته کجوري ښکاری تاسو وینئ اې دی کجورو بوټو ته بورای غون تاسو لی دی دا په لیپ سایډ ټوټل د شارجه یونیورسيټي ده نو امید درم مرګرو چې زمونږ ویډیو بس تاسو خوښوي کو خوښوي نو لایک او کمنټ له ضرور کوي او اوسه پورې کو تاسو زمونږ چینل نه پاره کړی نو زمونږ چینل فرمانلی 55 فالو کوي او زمونږ چې کوم یوټیوب چینل دی فرمان بلاګز باندې دی هغه فالو کوي چې زمونږ هر یو ویډیو تاسو ته درسي زمونږ ویډیو جوړولو مقصد چې زمونږ کوم کلیوال لی چغي د دوبای روډونه د دوبای هر څو ویني چې کو بیا دل ترام شي نو چې سلګ ډګ معلومات وته او ګرمي ډیر زیاته ده من ګاډي یې سیګان په کوم صحیح کار نه کوي ملګرو ان شاء الله ملاقات پکو په نیکس ویډیو کې د ځان خیال ساتای الله فمان